ما هغې له هغې ماله زړه خوشحال کړ، خوله مې ورکړه وي یې خدای دې باچا خان کړه. او چې درې یې کړي دي او ګرځي څلورم پسې هم. ناظمه چې درې یې کړي دي او ګرځي څلورم پسې هم، هغه سړي د خور میړه په دویم واده قتل کړ. او غزل دی چې یا مې ځمکه کړه او یا مې پاس اسمان کړه، یا مې ځمکه کړه او یا مې پاس اسمان کړه، یا مې ځان کړه یاره یا مې ښه په ځان کړه. او ما هغې له هغې ماله زړه خوشحال کړ. بابا ما هغې له هغې ماله زړه خوشحال کړ، خوله مې ورکړه وي یې خدای دې باچا خان کړه. ما هغې له هغې ماله زړه خوشحال کړ، خوله مې ورکړه وي یې خدای دې باچا خان کړه. او په رڼا کې سوری هر چا سره درومي، په رڼا کې سوری هر چا سره درومي، په تیاره کې سوری ځان پسې روان کړه. او څنګ بمري مننه په رڼا کې سوری هر چا سره درومي، په تیاره کې سوری ځان پسې روان کړه. او څنګ بمري حسین لتن د کربلا کې منظر سے څنګ بمري حسین لتن د کربلا کې، خوریه زکړه او ساس کې د باران کړه. څنګ بمري حسین لتن د کربلا کې، خوریه زکه او ساس کې د باران کا. او هر چا خپل رایا ورکړه بادار ته، هر چا خپل رایا ورکړه بادار ته، ما ناری کړلې بنګړي منګړي ارزان کړه. هر چا خپل رایا ورکړه بادار ته، ما ناری کړلې بنګړي منګړي ارزان کا. او دا مې وی چې خال د روزو مینس کې کېږده، دا مې وی چې خال د روزو مینس کې کېږده، دا مې نه وی چې وجود مې په لړزان کا. دا مې وی چې خال د روزو مینس کې کېږده، دا مې نه وی چې وجود مې په لړزان کا. او خیره شعر چې د کویدن ماتول وخت اخلي خیاله، د کویدن ماتول وخت اخلي خیاله، ستا غزل نه دی چې ولیکه وران کا. او دا مننه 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 د کویدن ماتول وخت اخلي خیاله، ستا غزل نه دی چې ولیکه وران کا. او دا غزل چې دا نور غمونه یې زکات هم نه دی خپل یاره، دا نور غمونه یې زکات هم نه دی خپل یاره. مین په خوره شه چې هیڅ شي درته غم سوي، او د مولا جان په غریو نیولي لهجه نه غولیږو، مونږه د جنگ سره بلد سو جهنم سوي. او غزل دی چې جهان ته تیږي داسې ښکاري چې نظر بایلمه، جهان ته تیږي داسې ښکاري چې نظر بایلمه، دومره پوهیږم چې ستا په زړه کې در بایلمه. او د مشر خیال ځکه د خوږ ګوتې په شان ساتمه، چې سر لښکر بایلم نو پوهه شه لښکر بایلمه. د مشر خیال مننه د مشر خیال ځکه د خوږ ګوتې په شان ساتمه، چې سر لښکر بایلم نو پوهه شه لښکر بایلمه. او چې راجوختیږي نو په ځان باندې اختیار موممه، چې پناه کېږي زه په خپل وجود سر بایلمه. او خاندم پدی بابا خاندم پدی چې مرم خو تا ته پخپو نه پریوزم، خاندم پدی چې مرم خو تا ته پخپو نه پریوزم، جاړم پدی چې ستا د خپو په مت کې سر بایلمه. خاندم پدی چې مرم خو تا ته پخپو نه پریوزم، جاړم پدی چې ستا د خپو په مت کې سر بایلمه. او زه به سوکای کوم کستا په ننداره به یمه، ناظمه زه به سوکای کوم کستا په ننداره به یمه، جینۍ مخ واړوه که نه وي نو سنګر بایلمه. مننه زه به سوکای کوم زه به سوکای کوم کستا په ننداره به یمه، جینۍ مخ واړوه که نه وي نو سنګر بایلمه. او په هیڅ قیمت یې هم د بل غېږې ته نه پرېږدمه، په هیڅ قیمت یې هم د بل غېږې ته نه پرېږدمه، د خیال بایلل خو داسې دي لکه چې غره بایلمه. او دا دوه شعره ویم، بیا د ناظم فرمایش ویمه چې ستا په راتګ چڼکو کولو د شرابو خو بس، ستا په راتګ چڼکو کولو د شرابو خو بس، غربت دی فقط می کوڅو کې اوبه واچولې، او چې ته یې کفر ته په سپینو سپینو وویستلې، هغه امیر خیاله شودو کې اوبه واچول. ناظم فرمایش دی او ناظم ته د ټول ډالۍ وي چې قلم هتیار دی، علم ډال دی او کتاب پښتون دی، باجه شاخیلا تبله ډمه او رباب پښتون دی. پیغلتوب څه دي خو جوبن دی د ازبکي جینۍ، پیغلتوب څه دي خو جوبن دی د ازبکي جینۍ، برید فارسیوان صادر تاجک دی او شباب پښتون دی.
پیغلتوب سدی په جوبند دی د ازبکی جنۍ برید فارسیوان صادر تاجک دی او شباب پختون دی او بابا سوال عربی دی پیرنګی دی پنجابی هم دی سوال عربی دی پیرنګی دی پنجابی هم دی د ولی باغ له لورې ګله هر جواب پختون دی سوال عربی دی پیرنګی دی پنجابی هم دی د ولی باغ له لورې ګله هر جواب پختون دی او سپین پټکې ووهه تور ووهه او شین ووهه سپین پټکې ووهه تور ووهه او شین ووهه دنیا دوزخ مولا مالک او په عذاب پختون دی سپین پټکې مننه سپین پټکې ووهه تور ووهه او شین ووهه دنیا دوزخ مولا مالک او په عذاب پختون دی او ستوري بچی دي چې راتلونکي کې به وځلیږي ستوري بچی دي چې راتلونکي کې به وځلیږي سپوږمۍ په تمه چنغله ده وتا آفتاب پختون دی او منظر صاحب ته دا شعر ډالی وي چې اوس ورته ناست یم د بودا نه یې شروع کړې ده اوس ورته ناست یم د بودا نه یې شروع کړې ده د کامپرست مخکې مې وویل خراب پښتون دی اوس ورته ناست یم د بودا نه یې شروع کړې ده مننه بابا اوس ورته ناست یم د بودا نه یې شروع کړې ده د کامپرست مخکې مې وویل خراب پښتون دی او دا خیری شعر چې انګور خیال دی او کجوره ده اعزاز مفتی صاحب انګور خیال دی او کجوره ده اعزاز مفتی صاحب رامبیل نازکه پښتانه ده او ګلاب پښتون دی